السلام علیکم ملګرو. عمران خان بیګا یو انټرویو ورکړی دا چې په هغه انټرویو کې عمران خان ډېرې سپینې خبرې کړې دي. د عمران خان انټرویو به در سره هم شریکه کوم په کم ټاپک باندې عمران خان ډیټیل سره خبرې کړې دي. تاسو له معلومه ده چې ډي جی آی ایس پی آر میجر جنرال احمد شریف چې کوم دی یو پریس کانفرنس کړو د 9 مې واقعیت حوالې سره چې 9 مې کې څومره هم خلک انوالو دي څومره هم خلک موږ ثبوت ملو شنو د هغې خلاف مونږ اپریشن کوو د هغې خلاف په خامخا کیس په عدالت کې یا ملټري کورټ کې خامخا په هغې باندې به کورس درچېږي. د هغې حوالې سره هم عمران خان خبره کړې ده. بل د پاکستان په سیاست کې د پاکستان آرمي کردار د دې حوالې سره هم عمران خان څخه خبرې کړې. تحریک استحکام حوالې سره تحریک استحکام پارټۍ حوالې سره هم عمران خان په دغه انټرویو کې خبرې کړې دي. بل ماینس عمران خان پلان حوالې سره عمران خان څه ویلي دي چې آیا دا خلک دا کم پی ډي ایم پارټي د 14 پارټیانې چې رايوځای شوي دي زما دپاره او ما د دغه نه ماینس کوي د سیاست نه ماینس کوي. د هغې حوالې سره هم عمران خان ډېرې غټې خبرې کړې دي. بل پلان دا چې الیکشن به کېږي خو چې کله عمران خان ماینس شي د پی ډي ایم غټ پلان دا چې مونږ الیکشن وکړو خو الیکشن نه مخکې مونږ عمران خان د سیاست نه ماینس کړو چې مونږ له لاره اواره شي. مطلب چې زمونږ داسې سخت کمپیټیټر په مارکیټ کې نه وي نو مونږ به الیکشن وګټو. تاسو له معلومه ده عمران خان چې کوم دی د پی ډي ایم دپاره یو ډېر غټ هیډیک جوړ شوی دی. عمران خان چې کله په سیاست کې وي نو پی ډي ایم چې څومره هم پارټیانې دي دا ټولې کره یوځای شي هم د عمران خان نه مطلب الیکشن نشي ګټلی که چېرې صاف اور شفاف الیکشن وشي. نو ډېر ټایم نه خرابو ټول نه پهله خو راځو د عمران خان دا ویډیو را سره شریکه کومه چې ډي جی آی ایس پی آر حوالې سره عمران خان څه ویلي دي. ټول نه پهله دا ویډیو ګورو هغې نه پس خپلې خبرې کوو. چې راځئ دا ویډیو ګورئ. چې دیکھیں آگے تو جو ہوتا ہے ہمیں اللہ میں ایمان ہے تو وہ تو جو ہوگا لیکن مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی ہے. کبھی کوئی اس طرح یک طرفہ پریس کانفرنس کرتا ہے. بہت بڑا الزام ہے کہ فوج کے اندر بغاوت کی ہے. فوج کا مطلب ملک کے ساتھ بغاوت کی ہے کیونکہ فوج تو ہماری ہے. تو اگر فوج تباہ ہوتی ہے بغاوت کی وجہ سے تو ملک تباہ ہوتا ہے. تو ہماری طرح کے لوگ جن کا جینا مرنا پاکستان میں جنہوں نے کوئی لنڈن اور سارے دنیا کے باہر مغرب میں بڑے بڑے محلات نہیں بنائے اور جن کے بینک اکاؤنٹس باہر نہیں ہیں جنہوں نے یہیں رہنا ہے تو ہم تو سوچ نہیں سکتے کہ اپنے ملک کو ہم کمزور کریں فوج کو کمزور کرتے ہوئے. ہاں جی. تو مجھے اس پریس کانفرنس کی سمجھ نہیں آئی کہ 9 مئی کو ایک ایونٹ بنا کے اور کوئی انڈیپینڈنٹ تحقیقات نہیں ہے. دیکھیں نا ساری دنیا کے اندر یورپ میں امریکہ میں انگلینڈ میں کوئی حادثہ ہوتا ہے ہمیشہ اس کی انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہوتی ہے. کوئی ابھی تک انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن نہیں ہوئی. ایک یک طرفہ بیان آ رہا ہے کہ جناب تحریک انصاف نے سب کچھ کیا ہم نے جلایا ہم نے اٹیک کیا ہم نے فلانا کیا ہم نے آگے لگائی. لیکن کوئی ہمارا اور موقف ہے ان کا اور موقف ہے. کوئی انڈیپینڈنٹ انالیسس کیا. ها ملګرو تاسو د عمران خان خبرې اورېدې چې عمران خان دې خبرو کې صفا خبرې دا وکړي چې زما پاکستان وطن دی زما په بهر ملک کې جایداد نشته زما په بهر ملک کې بینک اکاؤنټ نشته زه مو پاکستان کې اوسېږم پاکستان کې مړ کېږم پاکستان مې وطن دی او د پاکستان فوج چې کوم دی هغه زما فوج دی. مطلب ځکه د فوج خلاف بغاوت کوم دا زه داسې کوم د پاکستان خلاف بغاوت کوم او پاکستان زما خپل وطن دی زما خپل ملک ته زه به څنګه پاکستان ته نقصان وکړم. دا عمران خان د خولې خبرې بل طرف ته 9 مئی واقعیت حوالې سره د انټرویو کې عمران خان راته پوښتنه وشوه چې 9 مئی واقعیت حوالې نه پس 9 مئی واقعیت نه پس د ستا پارټي چې کومه ده پاکستان تحریک انصاف تهس نیز شوې ده نو دې باره کې عمران خان څه ویلي دي چې آیا دا پارټي زه دوباره راګیدر کولی شم. د عمران خان چې کوم سایکي ده یا د عمران خان چې کوم سوچ د راتلونکي ټایم دپاره د پارټۍ حوالې سره عمران خان څه ویلي دي. راځئ دا ویډیو هم وګورئ هغې نه پس خپلې خبرې ډیټیل سره کوو. جی ایک چیز بہت ضروری ہے سمجھنے کہ پولیٹیکل پارٹی جو ہوتی ہے نا وہ صرف ایک وجہ سے ختم ہوتی ہے اس کا ووٹ بینک ختم ہو جاتا ہے. ماشاءاللہ. یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہے 2 بڑی جماعتیں تھیں پاکستان کی آج اکٹھی ہیں. آج دونوں بڑی جماعتیں اکٹھی ہو گئی ہیں. اس کے اکٹھے ہونے کے باوجود 37 بائی الیکشن ہوئے جو پچھلے چند مہینوں میں 30 جیت گئی اب تحریک انصاف. تو اس کا کیا ہوا پھر کیونکہ ان کا ووٹ بینک ختم ہوتا جا رہا ہے. اکٹھے ہو کے بھی ایک جماعت کو نہیں ہرا سکتے. پوری اسٹیبلشمنٹ کی بیکنگ پولیس ان کے ساتھ انتظامیہ ان کے ساتھ الیکشن کمیشن ان کے ساتھ پھر بھی 37 میں سے 30 الیکشن ہار گئے. اور اتنے خوف زدہ ہیں کہ جب سپریم کورٹ نے اناؤنس کیا ہمارا پنجاب کا الیکشن 14 مئی کو ان سب نے مل کے الیکشن سے بھاگ گئے. سپریم کورٹ کا فیصلہ آئین کی خلاف ورزی کی. کیوں؟ کیونکہ ڈرے ہوئے ہارتے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ جماعت تو تب ہارتی ہے جب اس کا ووٹ بینک ختم ہو جاتا ہے اور جب اس کا ووٹ بینک ختم ہو جاتا ہے تو اسٹیبلشمنٹ اس کے ساتھ کھڑی ہو جائے وہ نہیں جیت سکتی. تو تحریک انصاف کا تو اس وقت ووٹ بینک عروج پہ ہے
یہ جو بھی ہو رہا ہے, آپ جتنا ہمارے پہ ظلم کیا جا رہا ہے, یہ انتقامی کارروائی کی جا رہی ہے, 9 مئی کا بہانہ لگا کے ہمارے 10,000 لوگوں کو جیلوں میں ڈال دیا ہے, سینئر لیڈرشپ جیل میں ڈال دی ہے. نکلتے تب ہیں جب وہ کہیں کہ جی ہم پارٹی چھوڑ رہے ہیں, تب وہ نکلتے ہیں. تو کیا اس سے کیا ہوگا؟ تحریک انصاف کمزور ہو رہی ہے, تحریک انصاف اور طاقتور ہو رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ ووٹ بینک بڑھتا جا رہا ہے. خاملګرو تاسو د عمران خان خبرې اورېدې د دومره واقعیت نه پس هم عمران خان پازیټیو دی. عمران خان وایي چې د مسلم لیگ نون پارټي چې کوم ځای الیکشن ته چې کله ما الیکشن وګټلو, زه د پاکستان وزیر اعظم شم نو د مسلم لیگ نون پارټي چې کوم ده تقریبا ختمه شوې وه. بل طرف ته پاکستان پیپلز پارټي دا غټې غټې پارټیانې د پاکستان وی چې دا د ما کمپیټیټر و چې دی بیخي نوم او نشان روښ شو, دی دا د را واپس را ژوندی شوې, دی واپس را ګیدر شوې, دی واپس را بیلډ شوې. نو داسې زه هم خپله پارټي بیلډ کولی شم, زه هم خپل کسان را اوچتولی شم, زه هم خپله پارټي اوچتولی شم, ځکه ما سره د عوامو سپورټ دی, ما سره د پاکستان عوام چې کوم دی مینه لري. خیر دا عمران خان انټرویو وه چې په دې ویډیو کې تاسو سره ما شریکه کړه. نورې هم ډېرې زیاتې خبرې دي, هغه هم تاسو په دې انټرویو کې کتلی شئ. نو د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ, پیج هم لایک